de afghan parlaman qachaqbar daramaran nas parlaman ke hum wajun ki lutmaran nas parlaman ke khwain diurune palam sund nur mlakdal wini skun ki sharma khan nas parlaman ke de afghan de pat izzat dushman tol shwi sharmi dili de jahan nas parlaman ke khan madan lamuzium saradui lut kar khan madan lamuzium saradui lut kar gran watan chak chawran nas parlaman ke de dokhror bashe nishi belawale aw be sewad aw mahz nadan nas parlaman ke de așrar au comunist pe nume mlăcur. De așrar au comunist pe nume mlăcur. Us mulhit sara ikhwan nas parlaman ke. Manana. Wai. Manana. Wai de așrar au comunist pe nume mlăcur. Os mulhit sara ikhwan nas parlaman ke din mazhab farhang kultur che cha kharch kare be kultur o be iman nas parlaman ke de milat pasarnavish che khawi lobe de milat pasarnavish che khawi lobe da da nur goda gyan nas parlaman ke we بلډینګونه د خیانت لری ښکاری بلډینګونه د خیانت لری ښکاری د ډالرو مزدوران ناس پارلمان کې سیاهي او کې جی بی ته جاسوسی کړي سیاهي او کې جی بی ته جاسوسی کړي آی ایس آی د پاکستان ناس پارلمان کې CIA او KGB ته جاسوسی کړي ISI د پاکستان ناس پارلمان کې او خاینان دي چې خرچ شوی دي په نورو د مافیا انډیوالا ناس پارلمان کې د هیواد د خاینان دي چې خرچ شوی دي په نورو د مافیا انډیوالان ناس پارلمان کې د هیواد د آبادۍ په فکر نه دي د هیواد د آبادۍ فکر کې نه دي د دې خاورې جاسوسان ناس پارلمان کې افتخار کړي د پردیو په لښکرو افتخار کړي د پردیو په لښکرو ورته ګوري انګریزان ناس پارلمان کې د پردو غوبل غویمن خواندۍ جوړ کړه د پردو غوبل غویمن خواندۍ جوړ کړه د وطن مې دښمنان ناس پارلمان کې او هغه راغی چې لاس په وینو سور و چا چې وواژه افغان ناس پارلمان کې خلکو وټاکه صادق خو خاین راغی من خلکو وټاکه صادق خو خاین راغی ښکاري ولوید له اسمان ناس پارلمان کې وای تر زړو اوسپنو یې وی وړې تر زړو اوسپنو یې وی وړې پاکستان ته همې خرڅ کړو په ایران ناس پارلمان کې یو څوغله د ننګرهار اوس ورته ټینګ شي یو څوغله د ننګرهار کونړ لغمان دي او چا چې لوټ کړ نورستان ناس پارلمان کې د کابل او د پنجشیر غله هم پکې دي بل مشهور غل د پروان ناس پارلمان کې مهرباني د کابل او د پنجشیر غله هم پکې دي بل مشهور غل د پروان ناس پارلمان کې د تخار او د کندوز داړماران هم بازو چور کړ بدخشان ناس پارلمان کې
خوست پکتیا او کاپیسا لوګر میدان نا راغل غلط پر را روان ناس پارلمان کې د هرات او قندهار د غلو په څنګ کې هلته غل د اروزګان ناس پارلمان کې سرلخکر د غلو مزار نه ټاکل شوی سرلخکر د غلو مزار نه ټاکل شوی ګلم جم د سمنګان ناس پارلمان کې سر لخکر د غلو مزار نه ټاکل شوی ګلم جم د سمنګان ناس پارلمان کې وای د نیمروز او د زابل غله مې هیر نشي غلا او چوری و ارمان ناس پارلمان کې تاریخي آثار لوټ کړل د بامیانو تاریخی آثار لوټ کړل د بامیانو خرڅوي بیرون بوتان ناس پارلمان کې د لاجورد او زمرد او لوټماران دي پیغولیږي سادهګان ناس پارلمان کې د ملت نمایندگان خدا سي نه وي د ملت نمایندگان خدا سي نه وي زیات په فکر کې د ځان ناس پارلمان کې او وکیلان مو د پوډرو کاروبار کړی وکیلان مو د پوډرو کاروبار کړی د قاچاق لري کاروان ناس پارلمان کې او یو پوډر خو قاچاق نکړي نور شایان هم یو پوډر خو قاچاق نکړي نور شایان هم خرڅوي یاقوت مرجان ناس پارلمان کې د مظلوم ملت به څوک غمخوري وکړي ټول ولسته په تاوان ناس پارلمان کې داسې سخت او هم بیرحمه دي په زړونو ته به وایې چې یهودان ناس پارلمان کې او څه دوران مې د افغان په وطن راغی څه دوران مې د افغان په وطن راغی ملائک لاړ شیطان ناس پارلمان کې او په سابو او په جواری به شوندې شنې وې په سابو او په جواری به شوندې شنې وې اوس چرګان خو